بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمند کتون کو سنجو ٹی وی سره سید رغزی زلبیا تاسو په خدمت کې حاضر یم قدرمند څنګه چې تاسو پته ده چې دا دنیا ترتیب روان دی د خو خلکو د وجه روان دی مونږ د چکم سہولیات وغیرہ ملاویږي الله تعالی راکې خود خو خلکو په وجه مونږ تم ملاویږي د خدای خدمتگار چې کم دی په دنیا کې لا اوس هم موجود دی او د الله رضا د پاره کم کارونه دی هغه کوي د خلکو امداد چې کم دی هغه کوي راغلی د کوهارت یونایټیډ فاؤنډیشن ته د دې فاؤنډیشن چې کوم مشر دی محمد اسماعیل صاحبزاده صاحب سره موجود دی د سره خبرې اترې کومه د خپل فاؤنډیشن حواله سره تاسو سره شریکول غواړي اسماعیل صاحب ټول ناول خو تاسو ډیره زیاته مننه کوم د وخت را کولو ډیره مهرباني زه تاسو ټولو کتونکو ته د زما د طرف نه او زما د فاؤنډیشن سټاف د طرف نه زه ټولو ته د نوي کال مبارکي ویم او الله دې وکړي چې دا نوي کال په خوشحالو او په خیر سره تیر شي ډیر زیاته مننه اسماعیل صاحب تاسو چې کوم فاؤنډیشن چلوي دې لپاره ډونیشن سره راضي او کنه راضي بالکل جی راضي دلته کې الحمدلله اوس هم داسې مرګري راغلي دي بلډ ډونیشن کوي او راضي دلته ډیر خلک راضي د خپل طرف نه د وینې اتیا کوي او الحمدلله دا ملک چې کوم دی دلته ډیر خلک دي او دا دنیا چې آباد ده په خو خلکو آباد ده بالکل څنګه چې موږ وویل دنیا چې چلیږي الله تعالی چلی د خو خلکو په وجه چلی او موږ ته سہولتونه پکې ملاویږي مریضان تقریبا په ډیلی بیس باندې دلته سونه راځي چې د ورځې حساب وګونو سونه مریضان راځي دلته د تلیسیمیا مریضان خو داسې دي چې تقریبا راځي د 12 نواله تر 16-17 پورې ډیلی بیس باندې راځي دې نه علاوه به چې کوم د مختلفو هسپتالونو کې سرکاري او پرایویټ هسپتالونو کې یا آپریشن وي یا ډیلیوري وي یا اکسیډنټ نو داسې هغه هم چې د ور سره 8 کینو تقریبا 28 پورې د 24 نواله 28 پورې دا ډیلی زمونږ په ډیلی بیسز باندې تقریبا 15 نواله 30 پورې مریضان ته راځي تقریبا او په دې کې دا مختلف هسپتالونو ته هم مونږ بلډ ورکو کنه هسپتالونو کې کوم مریضان یو ویته په دې کې به د کینسر وال مریضي د هیموفیلیا وال مریضان هم راځي اسماعیل صاحب دا کم بلډ چې تاسو ورکوي د دې مریضانو نه پیسې مالې کنه فری د فری ورکوي چې د خپل طرف ډونیشن سره کوي بلډ خو کم دی چې څوک کم ډونران راځي او مونږ ته راکې نو هغه هم فری راکوي او به بلډ هم مونږ فری ورکو په دې باندې چې کم به دا د ټیسټونو خرچه راځي کنه مختلف ټیسټونه کیږي هپاتایټس بی هپاتایټس سی او ایچ آی وی ایډز شو وی ڈی آر ایل شو بلډ ګروپ شو نو په هغه باندې هم خرچه کیږي نو په دې کې د تلیسیمیا مریضان خو کم دی هغه ته مونږ اکثر لا چې کم پور دي غریبانان دي 99% په دې کې غریبانان دي نو هغه ته بالکل فری اف کاسټ ملاویږي که کوم ورکې داسې د غیچي صاحب حیثیت دي نو هغه د خپل طرف نه ډونیشن کوي خپل طرف نه غوښته ډونیشن در سره کوي فکس نه دی چې ته به مونږ له څومره راکې بس دا غیچي سوسی هغه د کم یو سی هغه د لزر کوي دا خو ډیره خسته خبره ده چې خلک راضي او ډونیشن هم کوي د سره او د کم ټیسټونو پیسې هغه نه سیوام د لدر کې کم دا غو وس کیږي بالکل جی تاسو خدا له خلک ډیر کم دیږي دا سه خلک ډیر کم دیږي تاسو خپل له طرفه چرته س کیمپینګ وغیرہ کوي او کنا بس کم خلک دلته راشي ډونیشنو کې هغه سره صرف ایکسچینج کوي تاسو نه جی دا خو ما تاسو ویلې دا دلته تلیسیمیا مریضان راځي او هغه ته دلته دا دومره بلډ صرف دا کوهارت سیټي یا دا کوهارت علاقې نشي پورا کوله هغه د پاره مونږ زو مختلفو حلاکو ته دا هنګوشو فلشو پاړه چینار دیپا کرک ډی ای خان پېښور چار صدا مردان مونږ زو په مختلف ډېر پوره کې فکر کې د خیبر پښتونخوا چې سونه علاقې دی په الته کې تاسو کیمپینګ کوي بالکل او تاسو اداره چې کوم مدد صرف په کوهارت بیس باندې دنو کا د خیبر پښتونخوا نور په نور ضلعو کې نه جی په حال خو دلته کې صرف کوهارت کې دا او ان شاء الله اراده مشته دی نور دغه ته هم اراده مشته بالکل جی الله دې وکړي چې تاسو دا کوم اداره دا امده کشان روانه او تاسو کوم سوچ دی چې په خیبر پښتونخوا کې کوم ضلع دی په ټولو ضلعو کې تاسو دا ترتیب روان شي د کورونا چې کوم تیر لهر شو د کورونا وایرس پدې کې خو غټ غټ فیکټریانې لازمی خبره ده افیکټ شوی دي نقصانات شوی دي جی ستاسو هم لازمی خبره ده نقصان هم شوی وي چا د سره سره هیلپ هم کړی ده کنه پدې وخت کې یره جی شوی دی خو ډیر کم تقریبا 100% کې مونږ حساب وسو نه کاغذ درته زیو ما چې 40-45% بشوي مطلب دا نیمه نه هم کم شوی دی 50% هم نه شوی بالکل نه جی هم نه دی شوی هغه د بلډ ډونیشن حوالے سره هم ډیر کم او د چکم فینانشلی دغه ډونیشن هغه هم فینانشل هم کم شوه هغه چونکه بس هر څه بندو بازارونه هم بندو فیکټری نه هر څه بندو نو داغه د وجه نه ډیر زیات دغه شوی هر څه بندو د بلډ دی زنه خلک راتلو بلډ به مړو کنه خلک هم ناراض نه چې د مریضان خو بلډ غواړي بغیر د دینه خو د دې جون نه شي دغه کېده مریضان براتلو او ایکسچینج د لپاره څوک نو ډونیشن د لپاره نو هغه د لپاره مونږ داسې کړو چې لکه کور په کورم ګرځیدلی ورته
زکه چې هغه رش خو جوړول نه شو بالکل نو کور په کورم ګرځېدلی وو یعنی د داسې کور نه چې چرته نه یو چرته نه دوه که نه بالکل جی په دې ترتیب باندې مونږ ګرځېدلی وو په کوهاټ کې هم د خدمت یو ښایسته ترتیب روان کړی دی واقعي که وګورو ډېر زبردست ترتیب دی د کوهاټ خلک سمالی امداد هم کوي او که نه کوي بالکل جی کوهاټ کې ډېر ښه خلک شته دي او ډېر امداد کوي خو ډیر کم خلک دي تقریبا بس ډیر کم دي پیسه د فصلو کې حساب کو کم برابر یاره جی بس ډیر کم دي خو بس الله دې ټول له توفیق ورکړي نه جی تیس هم نه راځي تیس هم نه دی تیس هم نه دی ډیر زیات کم دی چې تیس هم نه دی بس الله دې ټول له توفیق ورکړي امين او چې مونږه خواست هم کوو که چا سب وس کیږي مطلب زموږ دی سنټر ته نه دی راغلی زموږ د فاونډیشن وزټ دیو کی او را دي شي په خپلو سترګو دی وګوري او مونږ د دې مریضانو د طرف نه ورته اپیل کوو چې تاسو راشي دلته وزټ وکړي او که مطلب خیرات وي زکات وي صدقه وي هر صورت کې چې کوم دی مریضانو ته تاسو کتون کې چې کوم دی خاص کر د کوهاټ خلک هم پکې ډیر دشته دي هغه د فیسبوک پلار تاسو په دا وخت باندې ګوري هغوی ته خپل ډونیشن د خپل چې کوم بلډ بینک ته ستاسو فاونډیشن دی دې حواله سره څه پیغام ورکول غواړي بالکل جی زموږ دا فاونډیشن چې دی دا مخکې مارزو کو چې دا صرف د تیلیسیمیا هیموفیلیا او بلډ کینسر د پاره نه دی دا د ټولو د پاره دی که چاته هم په کوم هسپتال کې هم د بلډ ضرورتي یا اف اف پی چې کومه پلازما ورته وي د هغې ضرورتي یا د پلیټلیټ ضرورتي هغه مونږ سره درې واړه دلته اویلیبل دي او مونږ یې هر چاته ورکو خو یو ریکوست کوو چې د مختلفو هسپتالونو نه کم دغه راشي چې د لرې ځای والی او هغوی په تکلیف کې نو هغې ته خو مونږ بغیر د ایکسچینج نه ورکوو خو به هر حال که کم لوکل دي نو هغوی ته مونږ د ایکسچینج ریکوست کوو چې یاره بدل کې تاسو لازم وینه ورکوي چې د دې مریضانو کار هم اوچلیږي او ستاسو کار به هم اوچلیږي او هغې سره ورته چې کم د ټیسټونو خرچوي هغې باندې کومه خرچه راځي نو د هغې هم ریکوست ورته کوو چې یاره تاسو هم دا یوه اداره هم چلول غواړي او ډونیشن چې کوم دی دومره شته دی نه مونږ باندې څرنګ تاسو دا د کرونا خبره وکړه نو په دغه لاک ډاون کې چې کوم دی مونږ باندې د بیګونو قرضې راغلي دي د کیټونو راغلي دي ایون تر دې پورې چې دا بجلی بل هم را باندې شارټ شوی دی نو تکلیفونه خو ډیر دي خو بس الله دې ټول له توفیق ورکړي او چې دې مریضانو سره هیلپ وکړي دا اداره چې چلیږي د دې ټولو مریضانو ژوند دې ادارې سره تړلی دی اسماعیل صاحب ډیره زیاته مننه قدرمندو د اسماعیل صاحب خبرې تاسو واورېدې څنګه چې دوی وویل چې یاره مدد کول پکار دي د ځوانۍ چې کوم صدقه او زکات یې زه به دا ووایم چې په دې یو بیګ وینې باندې به څوک نه کمزوري کیږي او نه به پمړیږي زه ټولو ته دا درخواست کوم چې د خپل صحت کم زکات ته هغه وباسه کم سه کم یو بیګ وینې باندې څوک نه خرابیږي د بلډ دې ورکولی شي او دا بلډ ورک په دې فاونډیشنز کې ستاسو یو بلډ به د کوم وینې دې د وجه د یو انسان مکمل ژوندۍ بچ کې دی شي دا حدیث شریف مفهوم دی چې کم سړی د یو انسان ژوندۍ بچ کا هغه داسې وکړي چې د ټول انسانیت ژوندۍ بچ کا زه به دا اپیل کوم د ټولو نه داسې خلک هم په دې کوهاټ کې شته د وس والا خلک هم شته چې د چا وس رسی داسې قسمه ادارې کې چې کوم په کوهاټ خدمت لپاره چلیږي په کوهاټ کې خدمت کوي هغوی سره مالی امداد د هغه هم سره کوي کم جسمانی امداد د اغم وسره کوي اله درو دا پروگرام به تاسو فخ شوی او د نن نه پس په کوم داسې قسمه اداري یو سره به تاسو امداد هم کوي زه بیا کوم تاسو خبرم کوي زه دا اپیل کوم د ټول کوهارت ته نه ټول پاکستان ته کوم ټول پښتنو ته کوم اکثر لدی پښتنو کې داسې دي چې ودونه په خپل خاندان کې کوي اکثر لوي دا مې تر لور دا مې ترور لور دا ماما لور دا او بس د کور خبره د اغرشتو کی نو بالکل رښتې تاسو کوي اغه نه مونږ نه منې کوو خو کم سه کم دا د تیلیسیمیا چې کم ټیسټ دی ایچ بی الکتروفوریسس نو دا لازم خپلو بچو ته کوي که په دې کې یو هم ماینر وي نو خیر دی خو که دواړه ماینر وي نو ستاسو هغه بچی به چې کم به راځي هغه به د تیلیسیمیا میجر ښکار وي ځکه چې هغه به بیا ټول عمر تاسو ورته دغه وینه لګوي او هغه به چې کم دی ټول عمر به هم په دې وینه چلیږي او هغه یو مریض سره ټول خاندان به په تکلیف کې وي پریشانۍ کې وي نو زه تا اپیل هم تاسو ته کوم چې یاره تاسو د ودونو نه مخکې خپلو بچو ته دا ټیسټونه لازم کوئ او دا اپیل هم درته کوم چې راشي تاسو یونایټیډ فاونډیشن وګورئ دې سره چې کوم دی جسمانی مالی امداد وکړي او د دې مریضانو دعاګانې واخلي ډېر زیاته مننه قدرمندو اله لرو دا پروګرام به تاسو خوښ شوی او د نن نه بعد زه امید لرم چې داسې قسمه کومه ادارې هغوی سره به تاسو هیلپ کوي دا هغوی مدد به کوي ستاسو په امداد ذریعه سره دا روانې دي دا چلیږي او ستاسو په امداد ذریعه سره د خلکو ژوند بچ کیږي لګیا د ژوند د هر چا الله بچ کی خو ستاسو یو بیگ ویني د وجه د یو انسان چې کوم ستر تکلیف یې هغه ختمې دي شي خپل قربا سید رغزی تور کې اجازه دلوي الله په امان